سلامونه او نیکې هیلې ګرانو دوستانو په دې هیله چې جوړ او روغ یاست او د صحت جامې به تر وي یو ځل بیا هم زه مسلم وردګ یم غواړم چې تاسو ته د آلماني ژبې د ګرامر د درسونو د لړۍ په ادامې سره د A2 نیوو یا د A2 یا A2 لیول یا صنف د ګرامر برخې څلورم درس تاسو ته وړاندې کړم د ګرامر برخې څلورم درس کې موږ تاسو څو مختلف عنوانونه لرو چې زموږ تاسو لومړی عنوان عبارت دی د پریپوزیسیونن څخه پریپوزیسیونن موږ تاسو د ایو صنف یا ایو اینس نیوو د ګرامر د درسونو د ګرامر په درسونو کې یا د ګرامر د درسونو په لړۍ کې موږ تاسو په مکمل په توضیحاتو سره یا په تشریحاتو سره موږ تاسو ټول هغه پریپوزیسیونونه او یا هم ووایو چې اضافي حروف چې هغه موږ تاسو په توضیحاتو سره ویلي دي تاسو کولی شئ چې د زموږ د یوټیوب چینل چې مثلا د مسلم وردګ یوټیوب ته لاړ شئ مسلم وردګ ولیکئ بیا تاسو وروسته لاړ شئ په هغې کې کله چې چینل باندې تاسو دې نوم باندې کلیک وکئ د هغې څخه وروسته بیا تاسو لاړ شئ پلی لیست ته په پلی لیست کې به تاسو بیا د ایو لیول د ګرامر برخې درسونو کې به د 11 درس چې څلور ویډیوګانې لري 11 درس یو او همدارنګه 11 درس دوهمه ویډیو همداسې تر 11 درس څلورمې ویډیو پورې په دې کې مکمل د پریپوزیسیونونه او یا هم حروف اضافي چې کوم دي هغه تشریح شوي دي تاسو کولی شئ مکمل ټول پریپوزیسیونونه په توضیحاتو سره دلته پکې وګورئ راځو اوس موږ تاسو دلته چې زموږ تاسو کوم عنوان دی پریپوزیسیونن یعنی اضافي حروف چې هغه عبارت ده ان میت پلوس داتیو یعنی ان او میت د داتیو سره ان چې دی دا خپله یو ویخسل پریپوزیسیون دی ویخسل پریپوزیسیون یعنی تبدیلیدونکی تغییر خوړونکی پریپوزیسیون کې په بعضو ځایو کې دا داتیو دی او بعضو ځایو کې دا اکوزیټیو دی دا چې په کوم ځای کې داتیو دی او کوم ځای کې اکوزیټیو دی د دې دپاره تاسو دا ویډیوګانې چې د ایو په دې کې د ایو لیول د ګرامر برخې درسونو کې 11 درس لومړی ویډیو دوهمه ویډیو تر څلورمه ویډیو پورې دا ټول وګورئ په ټولو حروف اضافي باندې به مو ښه سر خلاص وي اوس راځو لومړي مثال ته په لومړي مثال کې وایي چې der Kurs in dem Frau Stramel im Moment arbeiten وایي der Kurs یعنی دلته اوس د کورس په باره کې باندې معلومات ورکوي یعنی کورس کوم کورس هغه کورس چې په هغه کې Frau Stramel یعنی فرau یعنی هغه ښځه چې شترامل نومیږي چې هغه im Moment arbeiten چې اوس حال په هغه کورس کې کار کوي besteht aus 5 Migranten یعنی هغه کورس چې دی هغه ترکیب شوی دی یا جوړ شوی دی د 5 Migranten یعنی مهاجرینو څخه یعنی هغه کورس چې په هغه کې شترامل چې یوه ښځه ده مومنت یعنی شترامل چې اوس په هغه کې کار کوي هغه کورس جوړ شوی دی د 5 میګرانتن څخه یعنی 5 مهاجرینو څخه بل دی der Lehrwerk mit dem sie im Kurs arbeiten یعنی هغه تدریسي ټوټه یا تدریسي Lehrwerk یعنی تدریسي څه وایو یعنی تدریسي تمرین یا یعنی یو څوک چې درس ورکوي یو تمرین یې جوړ کړی وي یعنی هغه تدریس کوي یعنی هغه تدریسي ټوټه mit dem sie im Kurs arbeiten چې د هغې چې په هغې سره تاسو په کورس کې کار کوئ ist in پښتو oversetzt یعنی هغه چې ده په پښتو ژبه باندې ترجمه شوی اوس راځو
بلې نوعه موږ تاسو Dativ und Akkusativ Ergänzungen Ergänzung im Satz یعنی مفعولی غیر مستقیم اکوزاتیو او مفعولی مستقیم تکمیلونکي د جملې او یا هم مستقیم مفعولی او غیر مستقیم مفعولی تکمیلونکي په جمله کې. یعنی اوس راځو دلته په جملاتو کې موږ تاسو په ښه ډول باندې موږ تاسو ته واضح شي او سر ور خلاص شي. داتیو چې دی دا غیر مستقیم مفعول حالت دی، غیر مستقیم په انګلیسي کې ورته آبجیکټ وایي، غیر مستقیم یا انډایرکټ آبجیکټ دی، او اکوزاتیو چې دی دا ډایرکټ آبجیکټ دی. نو همیشه په جمله کې لومړی داتیو راځي او وروسته بیا اکوزاتیو راځي. دا یو قانون دی. ارګینسونګ تکمیلونکي ته وایي. اوس راځو دلته وایي په جمله د لومړۍ جمله د دې کې وایي چې schickt seine Freundin einen Blumenstrauß یعنی هغه دریم سړی، هغه شخص نارینه چې کوم دی وایي هغه د هغه ملګرې ته، ښځینه انډیوالې ته، ملګرې ته einen Blumenstrauß یعنی ولېږه چې شو فعل په دوهم پوزیسیون کې دی وایي هغه سړي د هغې ملګرې ته څه شی ولېږه einen Blumenstrauß یعنی د ګلونو یوه ګېډۍ یې ورته ولېږله. شیکټ لېږل. دلته seiner Freundin ځکه چې دا دی Freundin دی، دی موږ تاسو ویل چې دی په اکوزاتیو کې په داتیو کې په دیر بدلیږي، نو ځکه دلته دا seiner شو. نو لومړی چې دی همیشه داتیو راځي او وروسته بیا اکوزاتیو. بل دی sie schreibt ihm einen Brief یعنی هغه ښځه چې ده هغه schreibt لیکي ihm هغه نارینه ته یا هغه سړي ته einen Brief یو خط ورته لیکي. دلته بیا هم اصلا ایر دی، ایر چې دی یعنی مثلا دیر دی، دیر چې دی په داتیو کې موږ تاسو چې په دیم باندې بدلیږي، نو ایر په ام باندې بدل شو. einen Brief یعنی یو هغه دی دا اصلا دیر بریف دی، دیر بریف دی، دیر چې دی په اکوزاتیو کې موږ تاسو ویلو چې په دین باندې بدلیږي، نو ځکه دلته په دغه ځای کې دلته einen ویل شوی دی، einen Brief. ښه یعنی اکوزاتیو حالت دی. بل دی Max zeigt seinem Freund eine DVD خو دا اصلا یو انګلیسي کلمه ده یعنی DVD. په الماني کې هم عموما DVD استفاده کېږي، خو که تاسو الماني حروفو کې ووایئ نو بیا موږ تاسو وایي چې DVD، که انګلیسي ووایئ نو DVD. نو دلته وایي چې Max zeigt seinem Freund یعنی ماکس چې دی هغه ښیي seinem Freund د هغه انډیوال ته یا ملګري ته eine DVD یوه دانه DVD. دلته دیر Freund دی، دیر په دیم بدل شو نو ځکه دا seinem راغی او eine دا خو اکوزاتیو دی، په اکوزاتیو کې موږ تاسو ویلو چې صرف دیر بدلیږي، نور هر څه په خپل حالت پاتې کېږي، ټول یعنی ضمایر چې دی په خپل حالت پاتې کېږي. بل دی bringst du mir ein Brot mit وایي آیا ته ماته یو هغه در سره راوړلی شي، یو بروت یوه ټوټه د ډوډۍ در سره راوړلی شي. پوښتنه ده کوي یعنی میر چې دی دلته داتیو دی او وروسته یعنی لومړی داتیو استفاده شوی او وروسته هم اکوزاتیو. که اوس راځو دلته قانون دی. قانون موږ تاسو مخکې نه وویلی چې لومړی مثلا داتیو استفاده کېږي او وروسته بیا هم اکوزاتیو او همیشه همداسې کېږي. نو په قانون کې هم وایي چې ریګل یعنی قانون zuerst die Dativiergänzung dann die Akkusativiergänzung یعنی لومړی غیر مستقیم مفعولی تکمیلونکی استفاده کېږي، همیشه په جمله کې لومړی غیر مستقیم مفعولی تکمیلونکی او وروسته بیا اکوزاتیویرګنسونګ یعنی مستقیم مفعولی تکمیلونکی په جمله کې استفاده کېږي، لکه دلته په دې جملاتو کې چې موږ تاسو استفاده کړه. نو دا هم اوس موږ تاسو څلورم درس په دې هیله چې په درس باندې پوهېدلي وئ. بیا هم د نورو درسونو دپاره او نور درسي ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب
او د همدې چینل له لارې موږ تعقیب کړئ.